الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين جران دوستانو پروگرام د شریعت پرانا کې تاسو ته هر کله وایو ستړي مشي وایو سلامونه درته وایو او د تاسو لپاره دعا کوو الله کریم خالق کائنات رب ذوالجلال زموږ تاسو همیشه د پاره دالی دل او ردل ویل په خپل عظیم بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمایي او سره ور سره چې س او رو سوینو الله کریم د مونږه په دې تعلیماتو باندې مقبول شوی اعمال زموږ تاسو په نصیب باندې او فرمایي دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې زمونږه د محرم الحرام د میاشتې خصوصي پروګرامونه نوړان دي تاسو خپل اوریدلی وو چې زمونږه سم میسجز داسې راغلی وو چې په هغې کې د منځونو سره چې کوم سنتونه مونږ ادا کوو د هغې فضایلو د هغې احکاماتو مسایلو په حوالې سره ګڼ شمېر د میسج په لارې باندې پوښتنې شوې وي او ورسره ورسره کال په ذریعه باندې هم بار بار د دې پوښتنې وشوې او بیا د محرم الحرام پروګرامونو کې هم یو ځل بیا نیغ په نیغه پروګرام کې عمده مطالبه وشوه چې کوم د مون سره کوم سنت دي د دې فضایل او مسایل احکاماتو چې کومه سلسله شروع شوې ده هغه در نه په نیمه کې پاتې نه شي نو مونږ غوښتنه عمده ده چې تاسو دا پروګرام اخیره پورې وګورئ او د کوم اولنی پروګرام د سنتو په حواله باندې شوی وو امید ده چې تاسو به خوښ شوی وي او نن هم زمونږ پروګرام د مون سره تړلی شوی چې کوم سنت دي د هغې مسایل او احکاماتو په حواله سره به وي او داسې اندازه ماته لګي چې دا کم سلسله ده دا په دغه پروګرام کې مشکل ده چې راغونډه شي آینده جمعرات باندې به هم انشاءالله العزیز په همدې موضوع باندې خبرې ترې کوو خو چې څه مسلې مسایل دي نن مونږ به بیانوو او امید لرو چې تاسو به دا پروګرام اخیره پورې وګوري کتونکو چې کم زمونږه کتونکو او دا پروګرام د دې نه وړاندې چې کم پروګرام او تاسو کتلې وي نو مونږه د سحر چې کم دوه رکعت سنت دي د هغې فضایل او مسایل مونږه وړاندې کړي وو او بیا د ماسپخین مونځ نه وړاندې چې کم څلور رکعت سنت دي او بیا وروستو چې کم دوه رکعت سنت دي او سره بیا دوه رکعت نور مزید چې کوم نوافل دي په هغې باندې مونږ ډېر تفصیلي گفتگو کړې وه نو لازمه خبره ده د سحر او د ماسپخین د سنتو په حواله سره چې کوم فضایلو زمونږ چې کوم مشرق یوټیوب چینل دی په هغې باندې هم تاسو هغه پروګرام کتی شئ نو نن به مونږه وضاحت کوو د مازیګر نه وړاندې چې کوم څلور رکعته سنت دي د دې نه به آغاز کوو او بیا تر ماخوستنه پورې او د هغې نه بعد څه اهم مسایل وي تر پروګرام دورانیه کې به مونږ څه اهم اهم مسایلو طرف ته د ستاسو رهنمایي کوو امید لرم چې تاسو به په غور باندې وګورئ او دا مسایل به زده کړئ امید لرم په تیر پروګرام کې چې کوم خبرې شوې وې ما سره یو کس د مردانو هغه دا وویل د هغه جمله دا وه چې ما تقریبا په شپږ څلوېښت کاله عمر دی او په شپږ څلوېښت کاله عمر کې چې دا کم مسایل ما واورېدل ما په خپل ژوند باندې نه دا مسایل اوریدلی وو نه په دې مسایلو باندې پوهېدم نو په دې عمر کې ما ته دا هغه مسایل چې په دې عمر کې ما زده کړل په کار دا وه چې دا ما نن نه شل کاله مخکې زده کړه کړې وای نو زه امید لرم چې دا مسایل به هم ستاسو لپاره قیمتي وي دوستانو یاد ساتئ مونږ تیر پروګرام کې هم ویلي وو او دې پروګرام کې هم د دې جملې نه آغاز کوم او وروستو بیا تفصیل کوم او هغه دا چې یو سنت مؤکد دی او یو سنت غیر مؤکد دی سنت مؤکد ما عرض کړی وو چې هر هغه سنت چې حضور مبارک همیشګي په کم سنتو باندې کړی وي او هغې باندې تاکید راغلی وي او پرېښودلو کې د حضور مبارک د شفاعت نه محرومي وي او یا څوک همیشه د پاره پرېږدي هغه فاسق ګرځولی کیږي او یا کله کله ترې نه پاتې کیږي هغه ملامتیا مستحق جوړیږي دې ته سنت مؤکد ویلی شي او چې کم د منځونو سره دي نو دا تقریبا اکثر سنت مؤکد دي خو د مازیګر مونځ نه وړاندې او دارنګې د ماخوستن مونځ نه وړاندې څلور رکعت چې کم سنت دي نو دا دې ته سنت غیر مؤکد ویلی شي او غیر مؤکد کې بیا دوه درجې دي یو د سنت غیر مؤکد د خپله درجه ده یو د دې نه لاندې د نوافل چې مونږ
اصطلاح کې ستنه نوافل وایو اگر چې نوافل لفظ دا دا یو غټ لفظ دی دینه لاندې سنت مؤکدم راضی سنت غیر مؤکدم راضی او ست چې مونږ نفل وایو غم د دی لاندې راضی چې ست مونږ مستحسن وایو مونږ ورته مندوب وایو او یا مونږ ورته مستحب وایو نو دا ټول د نوافل او دغه لفظ لاندې شمارل کیږي خو چې کوم سنت مؤکد دی هغه د لکه سحر دوه رکعت سنت مسبخین نو مونږ نه وړاندې څلور رکعت بیا مونږ نه وروستو دوه رکعت نو اوس چې کوم مونږ د مازیګر چې کوم سنت وضاحت کوو د حدیثو مبارکو په رڼا کې نو دوستانو دې ته سنت غیر مؤکد ویلې شي او دا سنت غیر مؤکد په کولو کې ثواب دی او کچر چا نه پات شول یا څوک نه کوي نو په دې کې نه د شفاعت د محرومی شته نه په دې کې ملامتیا شته نه په دې کې انسان ته څه بلا عذر انسان مردود و شهادت نه ګرځېږي نو دا گویا د سنت مؤکد نه لاندې مرتبه لري که چا وکړل ثواب یې دی او که چا ونه کړل څه ګناه پکې نشته او ډېر کسان به داسې وي چې هغوی به په ټول عمر کې هم چرته د مازدیګر نه مخکې څلور رکعته سنت مؤکد به چا پېژندلی هم نه وي او که چا پېژندلی وي نو هغه سنت غیر مؤکد نو چا به کړي نه وي نو لحاظه د مازدیګر مونځ نه مخکې اوس چې مثال طور پر پروګرام نه بعد مونږ مازدیګر مونځ کوو نو دا سنت مؤکد غیر مؤکد دي څلور رکعته نو دا کول چې دي په دې کې ثواب دی او څومره ثواب دی پکې او په نه کولو کې څه ګناه نشته څومره ثواب دی پکې یا ساتي سنن ابی داود کې او سنن ترمذی کې او دارنګه مسند احمد کې دا حدیث مبارک د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و آله وسلم هغه خلکو ته د رحم دعا کړې ده او حضور مبارک ارشاد فرمایي چې الله کریم ده هغې خلکو باندې رحم وکړي چې څوک د مازدیګر مونځ نه وړاندې څلور رکعته سنت غیر مؤکد کوي نو اوس نبی پاک مبارک د دې داسې خلکو دپاره د رحم دعا کړې ده نو که څوک ووایي چې زما د نبی پاک دعا نصیب شي زما د نبی پاک د رحمت دعا نصیب شي او هغه خلکو ته چې نبی پاک دعا کړې ده هغې خلکو کې زه شمار شم نو کله ناکله پکار دی چې همیشه وي خو کله ناکله د حضور مبارک د دغې دعا رحمت کې ځان شاملولو د پاره او په لیست او فهرست کې ځان راوستلو د پاره کله ناکله مازدیګر نه وړاندې څلور رکعته سنت غیر مؤکد مونځ کول پکار دي چې کله چاته موقع وي نو کول یې پکار دي او مونږ پښتنو متل دی چې نن سبا د چې کوم خلک دي نو هغه دومره زیات اوزګار دي چې دا اوزګارتیا یې مصروفیت نوم ورته ورکړی شوی نن خلک اوزګار خلک مصروف دي نو چې کوم مونږ مصروفیات ګڼو نو دا مصروفیت دې ته نشي ویلی نو پکار دا ده چې مونږ په دا بې اوزګارۍ کې چې کوم مصروف یو نو کله ناکله دغې څلور رکعته سنت غیر مؤکد لا ټیم ورکول پکار دي ډېر کره ته زمونږ دنیا کار وران ویجاړ پاتې وي او څه پته لګي چې سنت غیر مؤکد په یو سجده کې زمونږ ټول کار چې دا برابر شي او د حضور مبارک د رحمت دعا لاندې مونږه راشو دا ډیره زیاته د رحم او د کرم نوازی خبره ده بل حدیث مبارک هم د سنن ترمذی او د ابو داود په حواله سره رسکول غواړم د دې راوی حضرت سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ مبارک ته حضور مبارک ارشاد فرمایي چې حضور مبارک ارشاد فرمایي چې کم یو کس څلور رکعت د مازیګر مونځ نه وړاندې چا وکړل سنت غیر مؤکد وړاندې وکړل او بل روایت کې دا راځي که چېرې چا دوه رکعت وړاندې وکړل نو هغې خلکو ته حضور مبارک د رحم او د کرم دعاګانې ورته کړې دي د تبرانی او کبیر یعنی امام تبرانی په المعجم الکبیر کې یو بل حدیث مبارک د ام سلمہ رضی الله تعالی عنها نه روایت کړي سرور دو عالم صلی الله علیه و علیه وسلم ارشاد فرمایي دا حدیث مبارک اورېدو سره انسان توجه برابرېږي چې دا اعمال هم کله ناکله پکار دي حضور مبارک ارشاد فرمایي چې هغه انسان باندې اور د جهنم حرام دی هغه انسان په جسم باندې اور د جهنم حرامېږي حضور فرمایي چې څوک د مازدیګر مونځ نه وړاندې څلور رکعته نفل سنت غیر مؤکد وکړي نو دې د وجې نه چې څوک په دې باندې همیشګي کوي خو ښه ده خو کله ناکله اگر چې انسان ډېره تابعه نه وي یا مصروفیات وي یا ډېر ټینشن شغل زیات وي نو کله ناکله په دې باندې عمل کول پکار دي چې مقدر ته میلاو شي او پوهیږي چې مثال طور پر سړی جمع ټیم زیات دی او مثال طور پر په باندې شپږ بجې باندې جمع دی شپږ نیمې جمع ده
او پشپګنی می جمع د په پابند راغلی شل باند راغلی نو سرورا کاته چې تنفل کې یا دوره کاته نفل کې هغه نه بهتره خبره ده چې د سنت غیر مؤکد سلور رکعت د مازیګر مز نوړان دی او کې ځکه چې حضور مبارک ارشاد فرمای د انسان باندې اور د جهنم حراميږي نو بس بیا اخرت کې نور څه دا یو تکلیف دی چې انسان ته په نظر راځي چې انسان الاعوذ بالله چرته جهنم ته لاړ نشي چې بیا په دغه سلور رکعت نفل باندې انسان محفوظ کېدی شي د دې نه زیاته خوش قسمتی او زیاته نیکبختی نشته د دې د وژنې یو بل حدیث مبارک بم زوړان د کم د مازیګر د څلور رکعات فرض او نوړان دي څلور رکعات سنت غیر موقت په حواله سره دا حدیث بوړان دي او بیا د ماخه منز طرف ته زرا زم چې دا غینه بعد چې کم سنت ته هغه کیسه تفصیل دي دوستانو یو بل حدیث مبارک ته سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم دا هم د تبرانی حدیث مبارک دی خوراوی عمر بن عاص رضی الله تعالی عنہ دی حضور صلی الله علیه و آله وسلم دا صحابه کرامو په مجمع کې تشریف فرماو حضور مبارک ناستو او ما ته اکثر چې کله داس یو روایت کې راشي چې حضور مبارک دا صحابه کرامو سره په یو مجمع کې ناستو زما له ذهن ته ډایرک دا خبر از ډیر زر راځي چې څومره ښکلې منظر به چې صحابه کرام به ناستو او حضور مبارک به ناستو او بیا به یا مسجد نبوي شریف او یا مدینه منوره کې یا بل مقام باندې څومره ښکلې منظر به سبحان الله هغې منظر د پاره به شاید چې ډېرې پرښتې د نظارې د پاره راکوزېدي خو حدیث مبارک راضی حضور مبارک ارشاد فرمای چې کم یو انسان د مازیګر مونز نوړان د څلور رکعات سنت غیر مؤکد منځو کی حضور فرمای چې د دغ جسم به اور نسوځي د دغ جسم ته به اور د جهنم هډو رسیږي نه ګوی د دواړو احادیث مبارکه او نه دا معلومیږي چې دا فضیلت او دا برکت د څلور رکعات مازیګر مونز نوړان دی د سنت غیر مؤکد دی چې پاغه انسان باندې اور جهنم حرام شي دغه انسان جسم ته جهنم اور نه رسیږي او نه داسې جسم اور سوځولې شي ګویا زه به داسې یو جمله عرض کم چې د چا خوشقسمتی وي د چا خوشنصیبي وي هغه دا ده چې انسان فرض پنځه وخته فرضي مون سره سره په کار دا ده چې د دغې نوافلو د سنت غیر مؤکد څنا څه اهتمام ضرور په کار دی د دې د پاره چې د انسان په نام اعمال کې او په رجستر کې د سجدو یو لوی فهرست جوړ شي یو لوی طویل فهرست د سجدو جوړ شي دا د انسان د پاره ډیره زیاته لویه خوشقسمتی ده الله کریم نه دا دعا ده چې خدای پاک دغه سجدې او دغه منځونه او دغه نوافل د زموږ استاسو په نصیبه باندې وفرمایي دا جمله بم زه ضرور عرض کول غواړم چې بعضې اوقات د شیطانی وسوسې انسان ذهن لرازي چې دا سجدې دي او دا منځونه دي او کله ناکله کسان پکې غیر خبرې هم پکې وکړي چې بس مونږ خو منځونه هم کوو او دسونه هم کوو نه مو کار برابر دی او نه مو رزق برابر دی او مشکلات دي فلان کې دی او ډنګلې دی او بس دومره منځونه هم کوم او ذکرونه هم کوم خو مخه منه کولابېږي یا وغیره وغیره یاد ساتئ دا به تاسو په ذهن کې دا جمله بلکل په میخونو باندې ټک وهي دا جمله ځان سره نوٹ کړئ چې عبادتو سره د دغه دنیا د کارونو د روزګارونو هیڅ تعلق نشته دی عبادت مونږ به د دې د پاره کوو چې الله کریم د سجدو لایق دی مونږ به دا فرایض او نوافل د دې د پاره کوو چې رب العالمین حکم دی د حضور مبارک تعلیمات دی د حضور مبارک سنت دی د حضور مبارک په دې باندې حکم کړی دی آخرت په خیسته کیږي دا سیزونه د الله تبارک تعالی حق دی چې بنده به کوي بیا وروستو دا یې فواید دی چې دنیا کې به درته خیر وي نو که چېرې خیر درته نه شو څه امتحان څه ګناه وجه وي نو ته به بیا منځونو باندې چې کم اعتماد کم عقیده تا جوړه ده دا به کمزوری کوي نه دا د رب العالمین حق دی په دې باندې چې مونږ به رب العالمین ته سجدې لګو بیا اکسترا چې کوم فایده یې د هغه دنیا کې به دا وشي دا به وشي دا به وشي دا اکسترا فایده ده نور باقی د عبادتو د ریاضاتو د سجدو د منځونو د نوافلو مقصد دا نه دی چې دنیا به ستا بهتر وي نه نه چې څومره صحابه کرام تیر شوي څومره په تکالیفو کې تیر شوي او څومره د ستونزې یې تیرې کړي څومره مالی چې کوم حالات واقعاتو څومره ټایټ وو هغوی خو دې ته نه دي کتلي چې ځکه یو علماء کرام یو خبره کوي چې اکثر خلک چې دا سورت واقعه د ماخام منځ نه بعد وایي
نو د رزق د فراخه د پاره وایو. حدیث مبارک ته عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ارشاد فرمای چې څوک د ماخا مونز نه بعد تب سورته واقعا وای نو د بکلم بل بنده ته محتاج نشي، غریبی به پرانه نشي. نو علما لیکي چې حضور مبارک تعلیمات دادی چې سورته واقعا ماخا مونز نه بعد وایا په دینیت باندې به وای چې د تلاوت ته، په دینیت باندې به وای چې د حضور سنت دی، په دینیت باندې به وای چې حضور مبارک په خوشحالیږي، په دینیت باندې به تلاوت کې چې رب العالمین په دې خوشحالیږي. اغه نه بعد به دې ته سوچ کوي چې دې کې یو فائدہ دام ده چې زما رزق فراخ شي. نو په دینیت باندې به نه وای صرف چې ما رزق فراخ شي، نه بلکې دا به تلاوت په نیت باندې کې د رب العالمین د بندګۍ په نیت باندې به کې، د رب العالمین د رضامندګۍ په نیت باندې به کې. بیا وروستو ایکسترا بونس چې دی هغه دا دی چې تا ته به د رزق فراخي ملاویږي. وروستو پکې دا دی چې تا به رزق به فراخه کیږي، محتاجی به د ختمیږي. دا وروستو یو فایده یې دا ده. نور د غرض م داو په دې خبره سره چې مونږ کوم عبادت کوو، شیطان کله ناکله وسوسې راولي. او تاسو وینئ په نیغ په نیغه باندې چې کم کالز راځي، یار جی پنځه وخته مونځ ګزارم، یا مو زکات هم ورکوم، صدقه هم ورکوم، او هغې باوجود هم حالات ملک سخت. یاد ساتئ، دغه دنیا حالات عباداتو پورې مه تړئ. عبادت که ستا زړه ښه وي او که زړه بد وي، رب العالمین مستحق د عبادت دی، رب العالمین د عبادتو مستحق دی. مونږ به کوو که زړه مو ښه وي او که زړه مو بد وي، دا به مونږ کوو. هغې نه بعد که چرې دنیا ښه شوه په دې عبادتو سره هم ټیک ته، او که ښه نه شوه د آخرت اجرونه او د رب العالمین د احکاماتو تعمیل کول او د هغې تعمیر کول چې دا مونږ ستاسو باندې لازم دی. نو بہرحال دا کم عبادات تی او دغه کم فضائل او برکات تی، نو دے حاصلولو د پاره د دغه ټولو خبرو اهتمام کول پکار دی. بیا کچره په دې سره دنیا جوړه شوه ټیک تاو، که دنیا جوړه نشوه نو دا ذهن لدر لڅرتا وهم، وسوسا، شیطان او بعض کسان داسې نام نهاد بعضې خلک هم داسې راوتلي چې څوک وظیفې کوي نو، او څوک چې نفلونه کوي نو څه دنیا ورانه شوه، چې څوک وظیفې کوي نو څه دنیا ورانه شوه. یا ساتئ که په دې باندې دنیا ورانیږي او که بادیږي، دا عباداتو لایق الله پاک دی. مونږ به د دې دپاره کوو چې مونږ خالق او مالک دا معبود برحق دی. دا ټول سیزونه په مونږ باندې لازم دي چې مونږ به د رب العالمین کوو. هغې نه بعد په دې باندې دنیاوي څه فواید میلاو شول که میلاو نه شول، رب العالمین د عباداتو، د سجدو، د ذکر اسکار او د تلاوتونو لایق دی. وړې دمې طرف ته ځو، چرته مزه مونږ سره اوسئ، واپس بیا راځو. دوستانو یو ځلې بیا هرکلی او ستړي مشي وایو د خصوصي خپرونه د منځونو سره، د کم سنت دي د هغې فضایل او د هغې مسایلو په حوالې سره مونږ یو سلسله شروع کړې ده. امید لرم چې تاسو ته به فایده میلاو شوي. مازدیګر د سنت غیر مؤقت د چې کوم فضایل او چند مسایل وروستو را روان دي هغه به تاسو ته بیانوو. چونکې د مازدیګر مونځ پسې د ماښام مونځ دی، او د ماښام مونځ نه بعد عمومی توګه باندې مونږه دوه رکعته سنت کوو، او بیا د هغې نه بعد د چا نصیب شي نو بیا اوابین مونځ توفیق الله چاله ورکي نو هغه بیا مونږه کوو. دې په حواله سره چند حدیث مبارک، یو مرسل حدیث دی او سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک روایت، او د احادیث مختلف قسمونه دي، خو یو روایت ته مرسل حدیث وایي. حضور مبارک ته دغه حدیث مبارک چې کوم نسبت شوی دی هغې کې مقحول رحمه الله تعالی روایت کوي چې هر هغه کس، حضور مبارک فرمایي چې هر هغه کس چې د ماښام مونځ نه بعد څه خبرې اترې ونه کړي، ماښام مونځ وشو، په جمع سره وشو، سړي جمع وکړه، ښځې په کور کې فرض مونځ وکړو، او د خبرې د ماښام مونځ نه بعد څه خبرې اترې ونه کړي، څه فحش کلام ونه کړي، څه نورې دنیاوي خبرې ونه کړي، اوس همداسي نیت پسې وتړي او دوه رکعته سنت وکړي د ماښام. حضور مبارک ارشاد فرمایي چې د دغه انسان دغه دوه رکعته نفل الله تبارک وتعالی علیین ته خېژي، چې دا یو ډیر لوی مقام او مرتبه والا ځای دی. الله پاک د دغه انسان د دغه دوه رکعتو سنتو د ماښام له دا مرتبه ورکوي چې د دغه سنتو ځای علیین ګرځي، د سنتو د ایښودو د ثوابونو ځای او مرکز چې دا
علیین ګرځي. نو دام د دغه د نفلو لپاره یو فضیلت ته او کچره مونږ یو بل روایت په حواله باندې خبرو چې دی راوی حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ دے فرمای چې حضور مبارک ارشاد فرمای چې د ماخام مونږ پسې فرض مونږ پسې سنت زر کوي ډیر لیټ کوي ما ځکه چې د ماخام مونږ کله الفرشتي الله پاک بارگاه لخیجی نو ک لیټ یو کې نو ماخام مونږ مخ کې لاړ شي او سنت تر نو وروسته پاتې شي. نو فرمای چې د ماخام مونږ پسې سنت زر کوي د دې لپاره چې د فرض خجولو سره سره د ستا سنتم د خدای پاک بارگاه ته وخیجی. گویا دستا اگر چې سنت د فرض نه ډیر لاندې دي مرتبه کې خو لیکن د فرض د خطلو سره سره فایده به داوي چې الله تبارک وتعالى دستا سنت به د فرض په درجه کې داغه د ثواب په درجه کې داغه په ثواب په اهمیت کې به دستا سنت بارگاه الهی کې قبول مقبول او منظور شي. د دې د وجه نه حضور مبارک د دغه دوو رکاتو د سنتو تاکید کړی دی. د دین بعد چې کوم دوستانو د ترمذی حدیث مبارک ته ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت فرمایي چې تاسو د ماخام نه بعد شپږ رکعات مونږ کوي هغه توابین مونږ ویلې شي او دغه تفصیل به ان شاء الله آینده جمعرات پروګرام کې مونږ په تفصیل باندې په نوافلو کې وایو چې توابین مونږ اشراک مونږ صلات توبی مونږ صلات استخاره مونږ او دارنګي صلات تسبیح مونږ دغه ټول چې کوم نفلی منځونه آینده پروګرام کې به کو خنن چون کې د ماخام د سنت سره تړل شوی چې کوم حدیث مبارک ته حضور مبارک ارشاد فرمایي چې د ماخام مونږ نه بعد چا شپږ رکعاته مونږ وکړو الله تبارک وتعالی به ولا دو لس کالا عبادت ثواب ور نصیب کی. یعنی یو کس ته وغه د ماخام مونږ پسې اوابین مونږ وکړل نو الله کریم به دغه انسان ته د دو لسو کالو عبادت ثواب ور نصیب کی. دا حدیث مبارک ترمذی شریف حدیث مبارک دی. په دې حدیث بارک کې هم بعض کسانو شاید چې د کم علمې په بنیاد باندې دغه ته سګوت اوچت کړی وي خدا داسې نه ده بلکې دا ترمذی شریف باقاعده صحیح ستو حدیث مبارک ته حضور مبارک ابو هريره راوی دی رضی الله تعالی عنہ بیا علامه شامی د دې بارک لی کې چې دا کم شپږ رکعاته نفل دی د اوابین نفل دا د دغه ماخام مونږ پسې چې کوم دوه رکعاته سنت دي د دې سره دا شپږ رکعاته دي وکنه دغه دوه سورته نه علاوه شپږ رکعاته دي. نو علما بیا په دې کې څه ناڅه تفصیل کړی دی. بعض علما وایي چې دا شپږ رکعاته چې حضور د اوابین مونږ خودلی دی نو دا د ماخام د سنتو سره شپږ رکعاته دي سنتو سره شپږ رکعاته دي او بعض علما کرام وایي چې نه سنتو نه علاوه شپږ رکعاته دي. نو چا دغه دوه رکعاته سنتو سره چا شپږ کړي نو سنتو نه بعد څلور رکعاته شمارل کیږي او بعض علما وایي چې نه د دغه دوه سنتو نه علاوه شپږ رکعاته دي نو د ماخام مونځ نه بعد بیا د سنتو سره اته رکعاته جوړیږي. خو لیکن بهتره خبره دا ده چې مونږ دوه رکعاته سنت وکړو او بیا شپږ رکعاته مونږ اوابین مونځ وکړو. زموږ چې کوم مشایخ تیر شوي دي هغوی څه داسې فرمایلی دي په خپلو معمولاتو کې فرمایي چې دوه رکعاته ماخام مونځ پسې سنت دي بیا پسې څلور رکعاته اوابین مونځ وکړه او بیا پسې دوه رکعاته حفظ الایمان په نیت باندې وکړه یعنې د ایمان د حفاظت په نیت باندې دا دوه رکعاته وکړه. نو اوابین به هم شپږ رکعاته شي سنت به هم شي او اخیر دوه رکعاته نفل به د حفظ الایمان شي. نو مطلب دا چې دا دوه رکعاته څوک کوي د ماخوستن د ماخام مونځ د اوابینو نه بعد چې کوم دوه رکعاته په دې نیت باندې څوک کوي نو دغه انسان به خاتمه په ایمان سره وي الله پاک به ایمان محفوظ ساتي. او بیا نن سبا دوستانو دور خو کچره او کتلې شي نو نن سبا د فتنو دور دی بغاوت دور دی د انانیت دور دی د تکبر دور دی د غرور دور دی دارنګ د قدم په قدم د فتنو دور دی د فحاشه دور دی د خدای پاک د درنه د لره کېدو دور دی اسباب د ګناهونو زیات دي اسباب د نیکیانو چې دا ډېر زیات کم دي. نو دې وجنه په دې دور کې خو خامخا د ایمان محفوظ ساتل چې دا ډېر ګران کار دی. نو دې وجنه کم از کم دوه رکعاته د اوابین نه بعد د حفظ الایمان کول پکار دی. سوال کول پکار دی چې خدای پاک دغه سنتو کم فضیلت ته دې ثواب را نصیب کی کم اوابین ثواب دی دام را نصیب کی او بیا حفظ الایمان چې کم دوه رکعاته دي الله کریم د سوالو چې خدای پاک زما په دغه پرفیتن دور کې د ایمان حفاظت وکړي او د دغه دنیا سره د دغه دنیا نه زما د ایمان سره رخصت نصیب کړي. نو دا هم
زمونږ د مشایخ چې کوم څه تعلیمات دي هغه ماته چې څه میلاو شوي نو تاسو سره ما وړاندې کړل. د دې د وجې نه یو بل حدیث مبارک دی چې دغې عمده اوابین مونږ چې دی تفصیل به انشاءالله آینده پروګرام کې بیا به هم په دغې روایتو باندې یو نظر تیرو. خو حضرت عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه ارشاد فرمایي دا هم امام تبرانی په خپل معجم الاوسط کې دا حدیث مبارک لیکلی دی. یو بل فضیلت بیان کړی لکه کم تیر شو فضیلت خدا و چې دولس کاله عبادت ثواب دی. خو په دې کې یو بل روایت داسې راغلی چې حضور مبارک ارشاد فرمایي چې کم یو انسان دغه شپږ رکاته نفل وکړل د اوابین والا د ماښام مونځ نه بعد حضور ارشاد فرمایي چې که د انسان ګناهونه د سمندر د زاگ برابر وي د سمندر د جاگ برابر ګناهونه هم د انسان وي الله کریم په دغې نوافلو باندې د سمندر د جاگ برابر ټول ګناهونه معاف کوي. خدا خبرو پکې یاد ساتو چې دې نه مراد واړه ګناهونه دي او غټ ګناهونه بغیر د توبې نه یا د الله پاک د فضل او کرم نه بغیر نه معاف کیږي. نو که انسان ګناهونه د سمندر د زاگ برابر هم شي خو لیکن چې څوک د اوابین منز اهتمام کوي الله کریم دې مونږ اهتمام نصیب کی نو چې څوک هم کوي نو الله کریم د دغ انسان تیر شوي د زاگ د سمندر برابر ګناهونه معاف کوي. او زه به دا جمله مو سره یو زیاته کړم هغه دا چې د مونږ کم رکاوټونه دي زمونږ کم ستونزې دي کم مشکلات دي مالی جانی کورنی اندرونی بیرونی څومره مشکلات دي یا ساتي دا د ګناهونو وجه ده. نو بیا انسان ګناهونو کې راګیر شي نو بیا مشکلاتو سره مخامخ کیږي. نو کچر یو انسان د اوابین مونځ کوي دارنګې د نوافل کوي ګناهونه معاف کیږي نو ګناه چې معاف شي مشکلاتو سره خود به خود حل کیږي. که ته دعا وغواړې او که دعا ونه غواړې د ګناهونو په ختمېدو سره چې کوم مشکلات د ګناه د وجې نه راغلي وي نو هغې په معاف کیدو سره مشکلات خود به خود ختمیږي. غرض مدا چې حضرت ام المؤمنین حضرت ام عائشه صدیقه رضی اللہ تعالی عنہ بل روایت کی دام ترمیزی شریف حدیث مبارک دے حضور مبارک ارشاد فرمائی چې کچر ماخام مونځ نه بعد چا شل رکاتا مونځ وکړو شل رکاتا او تاسو بوئی چې دا ماخام مونځ نه بعد شل رکاتا مونځ کې بیا ماخوستن نازیات ساتي د دغه احادیثو باندې عمل پیرا خلق شتم دی او عمل پیرا خلق تیر شویم دی. اخو مونږ یو چې دنیا کې دومره زیات ځان بزی کړی دی چې فرضي مونځ پاتې دی او که فرضي کوو نو سنت پاتې چې سنت کوو دا واړه نوافل چې دارا نه پاتې دي داسې خلک د خدای پاک بندگان شته چې هغه په همدې احادیثو باندې عمل کوي چې هغوی د ماښام مونځ پسې شل رکاته نفل کوي او بیا د ماخوستن ټیم شي ماخوستن جمع وکړي او هغې نه بعد ویتر وکړي بیا دعاګانې وکړي بیا واپس چرته کور ته راشي. په دې باندې عمل پیرا خلک تیر شوي هم دي او دا نه داسې خلک په ځمکه باندې موجود هم خلق شته دی. حضور مبارک فرمایي چې چا د ماښام مونځ نه بعد شل رکاته نفل وکړل د دغه انسان ته به رب العالمین په جنت کې یو عالیشان کور ورکوي یو عالیشان مقام او یو مرتبه به رب العالمین ورته ورکوي. ګویا نن سبا چې کور اخلي چرته هم اخلي د کروڑونو نه کم نه دی او بیا د آخرت او د جنت کور دا په شل رکاته باندې ملاویږي. الله کریم دې مونږ ستاسو دغه ټول عبادت خپل رضا دپاره نصیب فرمائی. او ابو داود حدیث مبارک کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې حضور مبارک به د ماښام مونځ پسې اکثر به دوی په خپل کور کې کور له به راغی او څلور رکاته او یا شپږ رکاته د ماښام نه بعد به یې کوله. نو په دې روایت په تناظر کې هم علما وایي چې حضور مبارک به یا څلور رکاته کول یا به شپږ رکاته کول گویا یا سنتو پسې شپږ رکاته دي یا سنتو پسې څلور رکاته دي. نو غرض مده دوستانو چې د ماښام سنتو په حواله سره مونږ گزارش کولو چې د ماښام سنت دوه رکاته دي او بیا ورپسې بیا څلور رکاته یا شپږ رکاته اوابین مونځ دی چې کوم سنت دي دوه رکاته دا سنت مؤکد دي او دا کم څلور رکاته یا شپږ رکاته چې دي دا نفل دي چې کوم سنت دي دا به نه پرېږدي وروستو بیا دمې نه بعد د دې وضاحت ارز کول غواړم هغه به نه پرېږدي او کچرې نوافل انسان اونه کی یا کله قضا شي کله کړي کله نه کړي و دا خو ثواب خبره نوافل دي نوافل وایو هم دې ته چې انسان ته په کولو کې ثواب وي په نه کولو کې څه ملامتیا او څه ګناه او څه ګرفت نه وي. نو دې د وجې نه کچرې چا نوافل وکړل ښه خبره ده که څوک یې نه کوي نو کم از کم د سنتو اهتمام کول پکار دي.
دوستانو زوب یو وړې د می طرف ته او بیا چون کې یو مستقل طور باندې څه مزید خبره ار سکول غړم نو وړه د مبه واخلو چرته بزینه مونږ سره سه واپس بیا راځو دوستانو زلی بیا هر کلی او سټریم شوایو د پروګرام په اخیری سیګمنت کې مونږه څه ډیر تفصیل سره څه خبره ترې د مازیګر او د ماسپخین د مازیګر او د ماخام د سنت او د وابینو نوافل په حق لبانې خبره ترې وکې اوس دوستانو چند اهم مسائل چې د غټولو سنت سره تعلق ساتي د په حواله سره یو دوه درې خبره ارسکول غواړم ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې چا پوښتنه کړې ده او هغه دا چې د کلمونګه سنت مؤکد نیت تړو او دارنګې د سنت غیر مؤکد نیت تړو نو پنیت کې سویل پکار دي ټول اولنې خبره خو چون کې مونږه آغاز بکو د نیت نه د کفرز دي که سنت دي که واجب دي که نفل دي د دې آغاز بکو د پدې زمن کې په یو خبره باندې ځان په اول پکار دي او هغه دا یو نیت زړه دی او یو نیت په ژبه باندې د خلې دی چې کله مونږه نیت تړو نو مونږه اعتبار چې کوم مونږ کې نیت فرض دی نیت په مونږ کې فرض دی چې زه څه مونږ کوم فرض کوم سنت کوم واجب کوم نفل کوم دا نیت چې دا فرض دی هغه کې تعداد ذکر کول هم فرض دی خو په ژبه باندې هغه الفاظ ویل چې کوم مونږه په نیت کې وي په زړه کې مو وي هغه الفاظ ویل علما کرامو مستحسن او بهتر ګڼل دي بعض علماء کرام خوایي چې پر خله باندې هاډو نیت شته نه بعض علماء کرام موقف داده خو بهتره خبره داده چې د زړه نیت سره سره په خله باندې اوویل شي د بعض علماء کرام دیتا مستحسن ویل دي او بعض ورته مستحب ویل دي په ژبه باندې نیت تړل د دې د وجه نه ضروری دي د دې وجه نه پکار دي چې د انسان په زړه کې کیسما قسم په یو سیکنډ کې نیت بدلی دی را بدلی دی شي پاغه کې شک او شوبه راتلی شي پاغه کې وهم راتلی شي نو انسان په ژبه باندې د پاره وای چې دا ژبه د زړه یو قسمه ترجمانی کوي او دا ژبه واپس انسان دهان دی ته جوړی چې زړه کې سدی نو هغه طرف ته د انسان توجه را ګرځي نو کچره چا په زړه کې صرف او کو په خلنیت او نه کو کغه د فرض او دی کغه د سنت او دی کغه مؤکد دی او کغه غیر مؤکد دی کغه واجب دی چا په زړه کې نیتو کو په خله اونویل د هغه فرض مونز ادا شو فرض ادا شول خو کچره چا په خله باندې ویل نو دا مستحسنه خبره ده او بهتره خبره ده لکه څنګه په دې باندې علما کرامو کلام کړی دی پاد شو اوس په زړه کې یا په خله کې چې ته نیت وای په خله باندې یا په زړه باندې نو لازمه خبره ده د فرض سره به فرض وای د سنت مؤکد سره به سنت مؤکد وای او که سنت مؤکد د وسره ونه ویلو سنت وای او په زړه کې د مطلبوم دای چې د ماسپخین نه مخ کې څکم څلو رکعات سنت دي نو هغه الډی دی سنت مؤکد نو که سنت ویل او که مؤکد د ورسره ویل نو پاکي کې څه حرج نشته دی او کچره چا و سنت غیر مؤکد نه که مازیګر مز نه مخ کې او د ماخستن مز نه مخ کې سنت غیر مؤکد دي نو کچره چا وی سنت غیر مؤکد هم ټیک دی کچاوی چې څلو رکعات نفل کوم هم ټیک دی کچره چا څه ویل چې څلو رکعات سنت کم هم ټیک دی ځکه چې دا بس شریعت کې مقرر کړی شوی داسې دی چې دا سنت مؤکد دی او دا سنت غیر مؤکد دی خو د انسان کم از کم پوها دا پکار ده چې زه دا کم سنت کومه دا سنت مؤکد دی اسلام مقرر کړی نو دې علم راوستل انسان ته لازمی دی او چې کم سنت غیر مؤکد دی په دې باندې ځان پویول لازمی دی نو کچره بیا په نیت کې ته سنت وایو که نفل وایو او که سنت مؤکد سره مؤکد وایو که سنت غیر مؤکد سره غیر مؤکد وایو او نو به ویل بهتر دی او که اون ویل شي هم نو اومغه سنت مؤکد په مؤکد باندې الله قبلی غیر مؤکد په غیر مؤکد باندې الله تبارک تعالی بدلی خود سناسه علمی تمیز چې انسان په علم کې وینو دا کول چې دا پکار دی نو اول خو د نیت په حواله سره خبره تر وشو دویم نمبر چې کوم ضروری خبره دوباره ز تاکید سره رسکول غواړم سنت مؤکد به نه پرېګ دی دوستانو سنت مؤکد علماء کرام علامه شامی رحمت الله علیه دارنګ فتاوی عالمگیری دارنګ نور جمی چې کوم زمونږ فقها ای احناف دی هغه په سنت مؤکد باندې ډیره زیاته زور نه ورکي چې کوم مونږ د منځونو سره کوم سنت خودلی دی فرمایي چې سنت مؤکد کڅو کله نا کله پرېګ دی
نو دا به ملامت وی قیامت پرز باندې به حضور ته ملامت وی یعنی کله نا کله سنت مؤقت پر خودل د دې حکم دای چې ملامت یاد دویم نمبر کچر سنت مؤقت څوک په عادت سره پرېګ دی سره څوک کینا او کله نا کله کړي او ډیر نه کوي یا ساته علما کرام لیکي فتاوی شامل کی په دې کې وای چې سنت مؤقت همیشه د پاره څوک نه کوي تارک د سنت مؤقت چه دی هغه عادتن د فاسق ګرځي او فاسق هغه کس وی چې دا غیب سباله گواهیم نه قبليږي سباله مرکه جرګه کې پزمکه کې کیسه میسه کې څوک گواه راشي او د سنت نه کوي سنت مؤقت همیشه پرېږدي او چاته پدې د سنت مؤقت پرېږدي که نور هر څومره په شریعت برابر وي د شهادت به نه قبليږي علما لیکي وجه دا چې دا سنت مؤقت همیشه د پاره پرېږدي او بیا دا هم لیکي چې مستحق نار دے دا انسان د جهنم مستحق دے وس الله پاک جهنم ته بوزی کنه بوزی خو مستحق دے چې د حضور مبارک سنت مؤقت په همیشه باندې پرېګ دی بغیر د عذر نه دا وسره شرط او بغیر د سفر نه نو چې سو په کور باندې وی او سو عذرم ورته نه وی نو یاد ساتي دا د سنت مؤقت حکم دے سنت غیر مؤقت حکم دا دے چې په کولو باندې ثواب دے او په نه کولو کې هیڅ قسمه ګنا نشته که څوک همیشه د پاره نه کوي ګنا نشته که څوک همیشه د پاره کله نا کله کوي کله نا کله نه کوي څه ګنا نشته دا حکم د عام نفل لري په کولو کې ثواب دی په نه کولو کې څه ګنا نشته نو سحر چې کوم سنت دی دا پرې خودل چې دی همیشه د پاره څوک نه کوي ماسپخین مونځ نه څلور رکعت مخکې دوه رکعت وروسته ماسپخین د ماخام مونځ نه دوه رکعت وروسته د ماخوستن مونځ نه بعد دوه رکعت وروسته دا سنت مؤقت دی دا پرې خودل ملامتیا سره دی کله نا کله او همیشه د پاره پرېږدي دا انسان په دې باندې فاسق ګرځيږي او دا د مستحق د نار او د اور ګرځيږي الاعوذ بالله برحال دا چند احکامات په دې حواله سره دویم نمبر چې کوم خبره زه ارس کول غواړم هغه دا ده چې اوس د یو دا د سړو د پاره ارس کول غواړم د جمعې مونځ چې کوم سنت دی هغه د عام منځونو والا وضاحت وشو خو د جمعې په سنت کې صرف دومره خبره زه ارس کول غواړم د جمعې مونځ د مخکې څلور رکعته دا سنت مؤقت دی د دوه رکعته بیا د جمعې فرض دی او بیا ورپسې څلور رکعته سنت مؤقت دی دا سنت مؤقت دی هغې نه بعد چې کوم وروستو دوه رکعته سنت دی په دې کې علماو لږ اختلاف دی بعضې کسان وایي چې دا هم سنت مؤقت دی او بعض علما کرام وایي چې نه دا سنت مؤقت نه دی خو بهرحال دومره به زه ووایم چې علماو په دې باندې فتوا ده چې جمعې مونځ نه مخکې څلور رکعته سنت جمعې مونځ نه بعد دوه څلور رکعته سنت دا لازم دی یعنی سنت مؤقت دی او بهتر او افضل دا دی چې هغې څلور رکعته سنت نه بعد انسان دوه رکعته سنت هم وکړي خو دا به مو سره ضرور یاد ساتئ چې د جمعې په ورځ باندې ټول سنت چې دی دا د جمعې سنت دی بعضې کسان زموږ عوامو کې ډیر وخت نه دا خبره روانه ده چې دا اولنی سنت هم د جمعې دی جمعې مونځ پسې او وروستنی سنت هم د جمعې دی او اخرینی دوه سنت چې دا د ماسپخین سنت دی حالانکه دا د ماسپخین سنت نه دی د ورځ هم د جمعې او مونځ هم د جمعې دی نو لحاظه سنت هم جمعې دی که هغه مخکې څلور رکعته دی او که وروستو شپږ رکعته دی په دې خبره باندې به تاسو امید لرم چې تاسو ذهن به خلاص شوی وي د دې نه بعد چې کوم اهم مسایل دي صرف اشارتن ارز کول غواړم آینده پروګرام کې به دا مسله هم مونږ بیانوو چې آیا سنت چا نه پاتې شي نو د هغې قضا شته که نه شته په دې مسله باندې وضاحت کوو سحر جمع ولاړه ده او سنت ته نه یې کړي سکول پکار دي د دې نه علاوه ماسپخین مونځ نه مخکې څلور رکعته سنت دي او جمع ولاړه ده او سنت ته نه دي کړي هغه به اول به دوه رکعته سنت کې که څلور رکعته سنت به کې د دې نه علاوه چا نه سحر کې فرض مونځ قضا شو او بیا یې په همدغه ورځ باندې راګرځي سحر سنت به ورسره قضا راګرځي که نه به راګرځي ماسپخین مونځ چا نه قضا شو څلور رکعته مخکې سنت دي دوه رکعته وروستو هغه به ورسره بیا قضا راګرځي که نه راګرځي د دې نه علاوه که چېرې یو کس دی او هغه سنت ځان له مونځ کوي او د ځان له مونځ کوونکی سنت پرېږدي د جمعې نه علاوه هغه سنت کس پرېښودی شي که نه شي پرېښودی د دې نه علاوه به مونږ وایو چې سنت اهم مسله به هم دا بیانوو په روان پروګرام کې چې سنت او د فرضو په منځ کې دنیاوي خبرې وشوي دا سنت واپس به قضا راګرځي که نه مثلا څلور رکعته سنت ته په کور کې وکړې او جومات له ځې جمعې له سنت ته په کور کې کړي منځ کې دنیاوي خبرې تا وکړي سنت به واپس راګرځي او که نه به راګرځي که ثواب کې کمی راځي په دې مسله باندې به هم آینده پروګرام کې خبرې طریقه وو دا به هم وایو چې کچری مونږه نفلی مونځ کول غواړو
نو دو دو رکعت کول پکار دی ک څلور سر رکعت افضل دی شپې و څو څو رکعت افضل دی ورځ څو څو رکعت افضل دی دا ټول مسائل به ان شاء الله العزیز آئندہ پروگرام کې روان جمعې پرز باندې جمعرات پرز باندې بیانو ان شاء الله العزیز دوستانو سبا پروگرام ضیاء القرآن کې ترجمه او تفسیر پروگرام کې به یو ځل بیا حاضری کو هغه وخت پورې په دې دعا سره اجازت غواړو چې الله کریم خالق کائنات زمونږ په دغه ټولو خبرو باندې عمل کړو توفیق نصیب فرمای الله کریم زمونږ ژوند د بندګۍ باندې تیر کړي کې الله کریم زمونږ د نافرمانۍ نه وساتي رب العالمین د ټولو مسلمانانو حامی او ناصر شي کوم خلکو مونږ ته د دعاګانو درخواست کړي څوک به اولاد دي الله کریم د صالح اولاد ولور کی څوک به کور دي رب العالمین د ول خپل کورونه ور نصیب کی د چا د وعده او د رښتې رکاوټونه دي الله کریم دې رکاوټونه ختم فرمای سو په کوم ستونزو تکالیف او مشکلاتو کې گرفتار دي الله کریم د ټولو مشکلات ختم فرمایي د ټولو نه غټ مشکل ګناهونه دي الله کریم د مونږ ګناهونه را اوستلې کې الله کریم د مونږ په خپل بندګۍ کې مصروف او مشغول کړي کې رب العالمین د مونږ له د پنځه وخته د مونږ سره د آداب او سره د قبولیت زمونږ نصیب فرمایي سو بل مازه دي خدای پاک دې مونږ گزاره کې څوک مونږ گزاره دي الله کریم دې سنت او نوافل او د عبادتو توفیق ور نصیب فرمائی رب کریما زمون په ملک باندې رحم وکي د حالات د کنټرول نه بار دی رب کریما حالات برابر کړي کې زمونږه سیاسي ګوندونه زمونږه ټول عوام خواص فوجان چې څومره په خپل مینس کې دي رب العالمین د مونږ ټول په خپل مینس کې اتفاق او اتحاد کړي کې رب العالمین نه د پاکستان زمونږه کور دی او په کور کې مشر او کشر او خویندې رونه مور او پلار دا ټول یو ځان ځان له مقام او حیثیت لري دارنګ پاکستان کې دا ټول اوسیدونکي خلک د هر چا یو مقام یو رتبه ده الله کریم د مونږ خپل مینس کې اتفاق او اتحاد نصیب فرمایي فلسطین مسلمانانو په حال باندې رب العالمین رحم فرمایي رب العالمین د فلسطین مسلمانانو زخمیانو ته صحتونه ورکړي شهیدانې رب العالمین شهادت قبول او مقبول فرمایي او ورسره ورسره رب العالمین چې څوک کافران دي او څوک اسلام او د مسلمان خلاف دي ظلم او ستم کوي سری د یهود هنود اسرائیل رب العالمین د ول ورته هدایت نصیب کی که هدایت په قسمت باندې نوی رب العالمین د تباہ او نیست او نابود کړي کی بیا دعا وکړه رب العالمین زمونږ څومره مړي وفات شوی دي څومره زمونږ حقداران دي د وین رشتہ داران دي روحاني حقداران استادان مشایخ دي رب العالمین د سره زمونږ د والدین او اهل بیت او خیندرونو سوگ و فاسوی خدای پاک دے ٹولو بخن نصیب فرمائی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.